سلامونه او نیکې هیلې د نېشنل میډیا درنو لیدونکو نن راغلي یو اټک ته او دلته له موږ سره ډېر خواږه مشران ناست دي، ډېر اخلاصمن خلک دي. دلته یوه غونډه وه د یونیسیار له خوا نه او دغه ملک صاحبانو زه ورته په خاصه توګه راوغوښتم او ویلې چې دلته به موږ سره په دې مشکلاتو هم لږ وغږېږي او چې دا کومه غونډه ده له دې څخه به هم خبر شي. موږ سره دلته امیر صاحب حق پرست بابو کرخیل او دلته چې کوم دی دا بل ورور ثناګل احمدزی دی را سره. له دوی سره په اټک کې د افغان مهاجرینو چې کوم تازه صورتحال دی، د دوی کوم مشکلات دي، غوښتنې دي، په دې باندې غږیږو. امیر صاحب ستړی مه شئ. خیر سي، الله دې تاسو ته اجر درکړي. تاسو دونه لرې نه راغلی، تکلیف هم وکړو، موږ یې تاسو نه ډېره مننه او شکریه ادا کوو. ډیره مننه. لومړی خو راته دا ووایه چې څومره وخت کېږي دلته په اټک کې ژوند کوي او څومره تعداد کې افغانان دلته ستاسو په ساحه کې راځي؟ د افغانانو تعداد خو دلته ډیر ده، خو او د موږ د ژوند په حساب سره دلته تقریبا د 1902 نه تقریبا موږ دلته ژوند کوو. او د پاکستان د پنجاب چې څونه ضلعې دي، په دې ټولو ضلعو کې د اټک په ضلع کې د افغانانو تعداد زیات ده. ډیر ښه. زه تاسو اکثره وینم په دا سوشل میډیا کې هم د افغانانو چې کوم دا تازه وضعیت د حالات روان دي، په دې باندې تاسو هم کله کله خپل نظر څرګندوئ او چې کومې پریشانیانې دي د هغې درک هم در سره دی. موجوده وخت کې چې دا کوم د اخراج یا ډیپورټیشن دغه موضوع روانه ده، دلته د خلکو څه صورتحال ده؟ احسان صاحب، الحمدلله دلته د اټک په ضلع کې فی الحال تقریبا داسې ووایه چې دغه د ډیپورټیشن مسله 90% یعنې غلې ده. هغه اول ورځو کې ډیر زیات مشکلات وو، فی الحال دا مشکلات کم سوي دي. بیا د ای سی سی کارډونو والا دلته خلک شته دي که نه؟ ای سی سی کارډونو والا خو دلته چې کوم خلک وو، هغوی په اول وخت کې چې ډیر دوی کله چاپې شروع کړلې او خلک نیول رانیول وو، ډیر زیات خلک پریشانه سول. څوک دوی ډیپورټ کړه او څوک په خپله خوښه لاړله. یعنې تقریبا داسې ووایه چې انشاءالله اوس 90% د ای سی سی والا نشته، 10% به وي. او د پیوار چې کوم خلک دلته اوسیږي، د دوی کاروبارونه دي دلته، ځینې اندېښنې لري، آیا تر اوسه پورې هغوی ته په خپل کاروبار کې څه مشکلات پیښ شوي دي؟ د پیوار والا غریبانان ډیر زیات پریشانه دي، ډیر زیات. لکه دلته د منګه تقریبا تاسو ته ماول ویلې چې 1902 که نه 1982، نو دا تقریبا 1845 کاله صرف د اټک په ضلع کې. بیا دلته چې د کومو خلکو روزګارونه دي، ژوند د طریقه ده، ځکه موږ نه سرکاري وظیفې لرو، نه څوک کومک را سره کوي، خو د خپل هغه د کاروبار له وجې نه موږ خپل فامیلونه چلوو که نه. نو دغه کاروبارونه ته چې دې خواته نظر وکړي او ورسره بیا د دې خلکو د مشکلاتو ته سوچ وکړي، نو دا وخت چې کوم ده د 30 جون چې دوی یادوي پیوار والا ته، یقینا درته وایم چې د دې 30 جون له وجې نه زمونږ زنانه، ماشومان، ځوانان، کاروباري خلک یعنی یقینا ډیر زیات په ټینشن کې دي. دا کوم خلک چې افغانستان ته تللي دي، یا ای سی سی والا یا پیوار کارډ لرونکي، هغوی سره هم په تماس کې څنګه دي؟ هلته خوشحاله دي؟ اسانتیاوې ورته برابرې شوي یا مشکلاتو سره مخ دي؟ افغانستان ته چې کوم خلک ځي، فی الحال چې دا کوم د پیوار کارټونو والا سره مخکې کومې مرستې کېدې د یونیسیار له خوا نه، $350 به د یو کس په سر باندې ورکول کېدل. ډیر یعنې زه وایم بدبختانه چې دغه کومه مرسته وه، دا 350 نه باید زیاته سوې وای، 500 ته رسېدلې وای، 1000 ته رسېدلې وای. دا له 350 نه راواخیستل سوه صرف $15 ته. نو ډیری داسې خلک دي چې هغوی له دې ځایه نه د تګ لپاره نه اماده دي چې لاړ شي، خو یعنې یقینا درته وایم چې هغوی د لارې کرایه هم نه لري. نو د یونیسیار نه مو دا غوښتنه ده چې دغه کمې پیسې مخکې ورکول کېدې، دغه پیسې بیا ورکړلی شي. او کم خلک چې اخوا اوښتي دي افغانستان طرف ته، یعنې طبعا دا باید موږ ټول سره ومنو
چې یو سړی له دې ځای نه آباد کور نه لاړ شي هلته بیا نوې آبادي کوي او لامحاله له ډېرو زیاتو ستونزو سره هلته د کاروبار په مد کې د تعلیم په مد کې د بچیو د تعلیم په مد کې داسې بعضې د لوڼو د خویندو د تعلیم په مد کې یعنی بعضې خلک له ډېرو مشکلاتو سره هلته هم مخامخ دي لاس او ګرېوان دي. کله مو کوشش کړی چې دغه خپل مشکلات د افغانستان له سفارت سره شریک کړئ، هغه مشکلات چې په افغانستان کې د خلکو ته مخ کېږي د هغو لپاره یو د حل لاره ورته ولټوئ؟ بالکل بعضې مشرانو دا خبرې له سفارت سره شریکې کړي دي، خو د سفارت لخوا نه هم هغه جواب دا ده چې انشاءالله موږ کوشش کوو چې د تاسو لپاره یو ښه ترتیب برابر کړو. خو موږ بیا دغه غوښتنه د پاکستان له حکومت نه کوو چې دلته موږ ډېر ښه وخت تېر کړی ده او دوی نه ډېره زیاته مننه کوو، شکریه ترې نه ادا کوو، ډېر د عزت وخت هم تېر کړی ده. یونیسیار د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت که په شریکه باندې د موږ د دې خلکو لپاره یو پالیسي جوړه کړي چې هغې کې افغانستان حکومت هم یعنی لږ ښه تدابیر ونیسي د دغو مهاجرو لپاره، هغوی په دې باندې قانع کړي او د پاکستان حکومت هم موږ سره په دې کې ملګرتیا وکړي چې داسې یو دم موږ مجبوره نه کړي دې خبرې ته چې تاسو د 30 جون نه بعد چې کم په ECC والا باندې کم اپریشنې شروع شوې او له کمې پریشانۍ او بېعزتۍ سره هغوی مخامخ شول، دغسې پریشاني او دغسې هغه سره باید موږ مخامخ نه سو. یونیسیار او د پاکستان حکومت او د افغانستان حکومت په شریکه په اتفاق سره په ورورولۍ سره لکه څنګه چې موږ افغانستان او پاکستان دوه ګاونډیان نه بلکې دوه ورونه حسابوو او دا زموږ دلته د موږ بعضې رشتې دي بعضې اخواته دي، نو د موږ خپل خواهش دا ده چې موږ د آینده ژوند که موږ هلته هم یو داسې تېر شي لکه د دوه ورونو غوندې دوی د موږ لپاره یو د ورورولۍ په فضا کې یو ښه پالیسي جوړه کړي او دغه افغانان چې کوم په پاکستان کې اوسېږي د دوی دا کاروبارونه چې دلته دي سرمایې دلته دي یعنی دونه ټیم ورکړی سي چې دوی هغه خپلې سرمایې او خپل کاروبارونه او د چا بچي تعلیمونه کوي د هغوی لپاره یو ښه زمینه مساعده شي، نو په ښه طریقې سره او په داسې طریقې سره داسې یو پالیسي جوړه سي چې د ورځې څونه کسان دوی په تورخم باندې اړولی سي د هغې ترتیب سره ښه په حوصلې سره موږ ته یو پالیسي جوړه سي. خیر د پاکستان موږ ته دونه یا 40-45 کاله کم او زیات وخت راکړ، ډېر د ورورۍ وخت هم تېر کړی دلته، ډېره مننه ترې نه کوو. آینده کې که موږ ته کم وخت راکوي که 2 کاله که 3 کاله بیا هم موږ سره دغه ورورۍ نوره وغځوي، نو دا به د پاکستان ډېره لویه مهرباني پاکستان یونیسیار او د افغانستان حکومت موږ لپاره دغسې یو پالیسي جوړه کړي، د دې غوښتنې کوو. اکبرس صاحب آخري پوښتنه دا ده چې پس له دې 30-40 کاله عمره دلته طبیعي خبره ده ستاسو بچیان لمسیان به دلته رالوی شوي، موجوده وخت کې خلک وایي چې افغانستان کې امنیت د شرایط برابر دي، په خپله ته څه فکر کوي چې آیا اوس په دغو شرایطو کې افغانستان حکومت دې ته آماده دی چې په دا داسې لوی تعداد کې افغان مهاجرین له پاکستان نه افغانستان ته استول کیږي، آیا حکومت دې ته جوګه دی هغه د دې وس او توان لري چې دغه افغان مهاجرین هلته ځای پر ځای کړي؟ دغه کومه د میډیا له لارې نه چې موږ او تاسو ګورو ټول او د دې شاهدان یاستو، د افغانستان حکومت هم په څو وارې د پاکستان حکومت نه د دې خبرې غوښتنه وکړه چې کم مهاجرین چې دلته پراته دي باید په جبري توګه باندې یعنې په زور او په ظلم راونه ایستلی سي که نه، نو د دغې وجې نه کیدای شي هغوی به دونه ممکنات نه لري د دې لپاره که نه چې دا خلک ټول هلته دوی یعنې د هغه ترتیب ورته برابر کړلی سي. بیا موږ په ضمن کې د پاکستان حکومت نه هم دا غوښتنه کوو چې تاسو په خپل منځ کې سره کېنئ، د افغانستان حکومت د پاکستان حکومت جمع یونیسیار سره کېنئ، د موږ لپاره یو داسې پالیسي جوړه کړئ چې موږ ټول په هغې باندې یعنې وکړلی سو چې موږ دا کاروبارونه هم راټول کړلی سو او هلته افغانستان حکومت هم دونه وکړلی سي چې د موږ هغه ترتیب هلته هغوی په هغه اسانه طریقه باندې برابر کړلی سي. احسان صاحب بله ورځ هم یو چا سره ناست وم، نو ما ورنه همدا پوښتنه وکړله، ما غوښتنه وکړله، نو ما ورته ویلي چې موږ خو غواړو چې یو ترتیب سره، نو هغه ما ته ویلي چې ترتیب څه ته وایي، خو چې درته وایي ځئ خو لاړ شئ که نه، نو ما ورته ویلي چې دا اوس تا مخې ته 3 ډوډۍ ایښي دي، دا 3 واړه ډوډۍ خو ته یو دم نه راخلې که نه خولې ته یې ومنډې، خو یوه انواړۍ به ترې نه راخلې او په خوله کې باندې اچې، نو له دې وجې نه زمي کې چې کوم دا 6 میاشتې په افغانستان کې هلته خو بیخي کډوال یعنې باید لاړ نه سي، دا 6 میاشتې دې وړي چې دا په هغه 6 میاشتو کې څونه کډوال په ښه طریقه تللی سي،
داسې یو پالیسي دې جوړه کړي بیا شپږو میاشتو کې څونه ښه تللی شي بیا په شپږو میاشتو کې که په دې کې 2 کاله لګېږي که 3 لګېږي که 4 لګېږي دغه غوښتنه هم ده د پاکستان له حکومته هم او د افغانستان له حکومته هم او د یونیسیار نه هم او په مجموع کې موږ د پاکستان د حکومت نم ډیره زیاته منندوی یو او شکریه یې ادا کوو موږ سره بار بار ډېر احسانات کړي دي او د افغانستان حکومت هم منندوی یو دا فلحال چې کوم حکومت راغلی ده الحمدلله خلک ډېر تعریف کوي چې امن ده او خلکو سره چې دا د خپل وس مطابق منډه تړلم کېږي نو او د یونیسیار نه هم دا غوښتنه کوو چې دغه 315 ډالر چې کوم ورکول کېدل دا د په یو صورت هم نه کموي ځکه چې ډېر خلک دلته مجبوره دي او د خلکو دا مجبوري چې دا باید دوی احساس کړي ډیره مننه درنو لیدونکو اوس راځو ثناګل احمدزي ته له ده څخه اورو چې په موجوده وخت کې دلته خلک څه مشکلات لري او څه غوښتنې لري ثناګل احمدزي صاحب ستړی مه شئ خیر اوسې تاسو نه ډېره مننه چې موږ ته په وخت سره ټیم راکړه او هرکلی درته وایو خدای دې هر وخت راوله مننه خیر اوسې دا راته ووایه چې موجوده وخت کې په حاجي کیم کې څه حالات روان دي دلته چې کوم ډیټینشن سینټر دی د مهاجرینو لپاره چې کوم کیم جوړ شوی یو ځلې مخکې زه راغلی وم موږ او تاسو ورغلي وو هلته ډېر بیروبار و کډې ولاړې وې دننه ماشومان او ښځې وې اوس موجوده وخت کې هلته څه حالات دي موجوده وخت کې اوس دغه حالات دي چې دا کمپلکس کیسونه مخې ته دي لکه میړۍ آی سی سی ده او ښځه پیوار والا ده او یا کوم بچی آی سی سی ده او پلار او مور یې پیوار کارټونه لري نو دغه مشکل اوس هم سره لکه اوس تاسو خپله وکتل چې هغه موږ غونډې کې ناست وو څه خلکو موږ سره رابطې کولې هغه مسلې آیم والا ورته حل کړی دا مشکل اوس هم لکه سته ده هغه کمپلکس کیسونه دلته خو یې سي مني خو بیا مو پټواري سي ده یا تحصیلدار د هغه نه مني هغه یې سي بیا هم ښه د هغه مني نو موږ ته آیم والا خپلې لمبرې راکړي دي او د شارپ والا دی ورسره رابطې کړي نو هغه مخکیني حالات نه اوس ډېر بهتره سوي نو زه چې اسلام آباد او پنډۍ کې خلک وینم هغوی دلته راځي اټک ته حتی هغه خلک چې د یونیسیار شارپ ټوکنې ورسره دي هغوی وایي چې اټک نسبتا اسلام آباد او راولپنډۍ ته امن کې دی نو ایس سی کارتونه خو بیا هم لږ یو څه ویلیو یو څه حیثیت لري مربوط هغه د شارپ یونیسیار ټوکنو ته نو بیا ولې دلته د ایس سی کارت لرونکي یو قسم ته د ویر احساس کوي ویر احساس کوي بل دلته خو ټول هم په یو رقم نه دي لکه مثال پولیس یې راونیسي هغه صرف وایي چې دا د ایس سی والا دي او دې نه نه خبر چې کمپلکس کیس کوم لیټر یې جاري شوي هغو نه خبر هم نه دي زیاتره پولیس بیا چې کله هغه یې ته مخکې سي هغه یې وګوري چې دا خو کمپلکس کیس د هغه بیا پرېږدي نو داسې اوس هغه څومره سختي چې مخکې و هغې نه ډېره کمه سوې ده او د شارپ ټوکن هغه کوم چې د انحصار سلیپ د ورسره هغه هم د موږ په مخکې ډېر کسان دلته بل اوس پرېښودل څنګه دي حالات هغه وخت کې چې د 2015 کال په شروعات کې وویل شول چې ای سی سی او غیر قانوني کډوال چې کوم دي دا نه پرېږدي پاکستان کې حالات لږ سخت ول اوس موجوده وخت کې دلته حالات څنګه دي گزاره یې کړې اوس موجوده وخت کې حالات ښه دي خو دغه خبره ټوله پاکستان کې چلیږي چې دا 13 تاریخ یادوي نو او د 13 تاریخ هیچ چاته هم پته نشته ده او دا چې دا سوشل میډیا چې دي دا څوک وایي 3 کاله دي څوک وایي 2 کاله دي خو موږ ته داسې خبر کمپرن خبر چا نه ده راته کړی چې یاره دغه خبره داسې ده موږ هم په تمه یو ټول د موږ پاکستان د افغان مهاجرینو نمایندګان دي د هیچ چاته هم پته نشته چې کمپرن ټیم چا موږ ته نه ده راکړی نو تاسو خو دا د شارپ او یونیسیار وکیلانو سره وخت په وخت وینئ دا اوس هم دلته راغلي ورسره مو ولیدلو دا خلک چې په سوشل میډیا کې وایي چې 2 کاله وخت یې ورکړی دی دې پوښتنه هم دوی نه کړې ده که نه دا پوښتنه هم ترې نه کړې ده د شارپ وکیلان آیم والا او د انحصار افسران دا خبره کوي چې نه تاسو ته وایي چې لاړ شئ نه درته وایي چې مه ځئ خو موږ کوشش کوو چې ټیم خو دا معلومات هم نشته ده چې څومره ټیم به او لکه اختر نه بعد او له 13 تاریخ نه مخکې به موږ تاسو ته وایو نو لکه اوسه پورې موږ ته څه نه دي کړي او دغه 2 کاله او 3 کاله ټیم خبره چې ده هسې یو پرګنډه ده بس هر یو سړی خپل چینل مخکې کوي خبرې کوي چې 2 کاله ټیم ده او 3 کاله ټیم ده او کوم افسرانو سره چې موږ لیدل کتل کوو هغه خبره تر نن و پورې دا اوس هم تاسو په دې میټینګ کې تاسو را سره وایي چې دا خبره موږ ته نن هم وکړه چې یاره لکه ډېر ګڼ به کېنه یم نه او اختر نه بعد کېدای شي سختي هم شروع شي کېدای شي نرمي هم شروع شي نو دا خبره تاسو په مخامخ ټول ملګري موږ تاسو ټول په دې میټینګ کې شامل دا خبره وکړه
یعنی څنګه چې وړکی اختر په اس سی کارډ لرونکو والاو باندې سخت تیر شو د هغوی د ډیپورټیشن خبره روانه وه دغه شان اوس لوی اختر کې د پیوار والا هم له اندېښنو سره مخ دي او بالکل ورسره مخ دي خو لا تر اوسه دوی وایي چې موږ کوششونه کوو انحصار والا هم دا خبره کوي او شارپ والا هم دا خبره کوي چې موږ په کوشش کې لګیا یو چې ټیم به درکړي نو کمپرن خبره دا 2 کاله او دا خلک چې کومې خبرې کوي دا چې دا خبره موږ ته لا اوسه کوم دفتر والا نه ده کړې چې یاره تاسو ټیم ده او موږ اعلان کړ یا نوټیفیکیشن جاري کړ یا موږ خلکو سره جاري کړو نو دا خبره اوسه پورې سوې نه ده خو موږ هم په تمه او مخکې دوی هم په تمه دي دوی هم افسران لري هغو لګیا دي د ټیم اخیستلو چې لږ ټیم به ورکړي او که ډېر ټیم به ورکړي دلته خلک وایي چې 40 کاله دلته ووتل د افغانانو او دا بار بار وخت ورکولو تر کومه پورې به دا سلسله روانه ستا په فکر څه مشکلات دي چې خلک خپل هیواد ته نه ځي مشکلات خو د افغانستان ټولو ته معلوم دي چې افغانستان کې ناچاري ده خواري غریبي نشته ده ډېر کوم خلک چې وستلي هغه اوس هم په کوټه بیرته را روان دي زیاتو پنډۍ والا او د موږ د علاقې څه کسانو پرون په کوټه او په دغه نورو ملکو هغو باندې راغلي دا کومې سختې لارې چې دي بیرته په همدغو ښارو کې بیرته ګرځي غیر قانوني امنیتي مشکلات لري امنیتي لري او بل هلته کوم غربت ده لکه مثال له ډېرو ستونزو سره مخ دي که خپل داسې موږ اورو هلته افغانستان کې چې دا موجوده وخت کې اوس خلک دي چې خپل جیب نشي جوړولی ول به اجازه اخلي موږ سره د خوراک نشته نو جیب به څنګه جوړ کړو نو دغه معلومات ټولو افغانانو ته معلومات ده او پته ده ورته مشکلو سره افغانان مخ دي بس الله دې خپل رحم او فضل پرې وکړي دلته چې کومو افغانانو ته مشکل پیدا کیږي تاسو ته امیر صاحب بابو کورخیل حق پرسته څنګه دوی رسیدګي کوي هغه خپل مشکل دوی څنګه تاسو ته رسوي منګه یو بل سره په تماس کې او منګه یو بل چې اوس حاجي صاحب ته هم یو جینه تلیفون راغی ما ته هم راغی نو که ما ته په ټیم راغی زه حاجي صاحب خبرو که حاجي صاحب ته په ټیم راغی ما خبروي نو دغسې یو بل سره په لاین کې خبرېږو سره او چې کومه د موږ وسه ده موږ دغه وسه ده چې اوس موږ ته تلیفون راغی هغه ما ته ډایرکټ کارټونه راولېږل حاجي صاحب ته هم تلیفون کړی امیر صاحب ډایرکټ ورته ویلي چې بس دلته کارټونه راغله ما هغه کسانو ته ولېږل ډایرکټ اسلام آباد ته او هغه هلک به اوس خلاص شي هغه د سی سی کارټ والا ده او پیو آر کارټ یې پلار او د مور د پیو آر کارټونو دغه مشکل یو بل سره موږ ځان خبرو لاغه بل یو هلک و چې هغه کې امیر صاحب ډېر سخت هغه وکړ او بس دا ګروپونو باندې به تاسو هم اورېدلی چې هغه کیسه ډېر هغه بیا ما چې تلیفون امیر صاحب ته وکړ او ده بس ویلې چې انشاءالله هغه کس پیدا سوی سبا ته به زه یا مور یا پلار ورولم هغه هلک به زه بیرته هغه کورنۍ ته حواله کړم دا کوم خلک چې زموږ او ستاسو غږ اوري دلته اټک کې افغانان اوسیږي کیدای شي دي کې د شارپ یونیسیار ټوکن لرونکي هم وي داسې نور اسایلم سیکر ایس سی کارډ هولډر پیوار که هغوی ته څه مشکل پیدا کیږي دلته په اټک کې څنګه کولی شي تاسو ته ځان ورسوي موږ خو په اټک کې دلته ماشاءالله ټول ملګري شته ده دلته زموږ رضاکاران دي د موږ غنی احمدزی ده نعمت رور ده کاري صاحب صفت الله ده همدغسې په جڼ کې نور الله ده خواني رور ده امان ده عمر ده دغسې یو بل سره موږ خپل ګروپونه دي په هلته په جڼ کې یم او دلته اټک کې یم موږ یو بل سره خبرېږو او چې بیا خبر سو چې کوم کار له موږ نه کېږي قانوني هغه ورسره کوو او چې بیا د موږ د وسې کار نه هغه کې د افغانانو موږ نه خفه کېږي ځکه چې د وس خبره ده څومره چې وس کېږي موږ ورسره هر رقم هیلپ کوو هر رقم لاره ورته ښیو چې کومه موږ ته معلومه ده اوس موږ ته دا خبره معلومه کمپرس کیسي د هر روري د هر جنۍ اوس پرون موږ ته پنډي ګیپ نه ټلیفون نه راتلل چې سړی ما ولې مالې بودي چې خبره نشته ده موږ مخکې وکیلانو سره خبره وکړه هغو موږ ته دا خبره وکړه چې یاره پیوار کارټ چې لري فیملي کې نو هغه ته څه خبره نشته موږ یې بیرته راخلاصوو یونیسیار هم وخت په وخت دا ویلي دي چې د افغان مهاجرینو سرنوشت چې دی دا د پاکستان او د افغانستان د چارواکو حکومتونو په لاس کې دی ته له دوی څخه څه غوښتنه لري دغه غوښتنه غواړو چې اوس لکه څنګه امیر صاحب مخکې خبره وکړله چې باید موږ ته وخت راکړل کړي چې په ټیم باندې موږ لاړ شو نو دا خو اوس نه کېږي چې په یک دم باندې دا دومره خلک دا خو په د 13 تاریخ نه ډارک دا خو نشي وتلی او دا خبره بالکل ناممکن خبره ده او دا بالکل سر اثر زیاتی ده چې دا کوم موږ سره دوی کوي موږ ډېر ښه وخت تېر کړی د پاکستان نه ډېره مننه کوو ډېر ښه وخت هم تېر کړی دلته موږ ټولو پیدایش ده
مونږ پیدایش د پاکستاني او مونږ دا وایو له افغانستان نه هم دا غوښتنه ده او له پاکستان نه هم دا غوښتنه ده او له انحصار نه هم دا غوښتنه ده چې باید مونږ سره ټیم راکړي او ټیم په ټیم وځو، ځکه چې خلکو کاروبارونه دي، د خلکو پیسې بندې دي، راکړه درکړه ده. په دې کې زیاتو خلکو پیسې دي په پنجابي باندې، هغه وایي چې 13 تاریخ نه دا خو زیلامبر یې ترېنه بند کړي دي. نو دغه مشکل افغانانو سره ډېر سخت زیات روان ده. ډیره مننه درنو لیدونکو. دا و موږ سره امیر صاحب حق پرست، ثناګل احمدزی او دا نور ورونه دلته ناست دي موږ سره. دا ډېر یو داسې اخلاصمند ټولی دی دلته پاټک کې، او زه خپله ډېر زیات خوشحاله شوم ځکه په یو ګل نه پسرلی کېږي. دلته په پاکستان کې په لکونو افغانان پراته دي، په هر ښار کې دلته په زرګونو کورنۍ دي، نو چې دغه شان د اخلاصمند ځوانان یې دلته، او دوی بیا له شارپ سره، یونیسیار سره، حتی سفارت سره، افغان کمیشنریټ سره په تماس کې دي. څه مشکلات د دې خلکو راغلي، دوی تر خپله وسه پورې کوشش کړی دی چې هغې ته یو د حل لاره پیدا کړي. حتی که ځینې ځایونو کې داسې طبیعي پیښې راغلي دي، مثلا څه موده وړاندې په هریپور کې چې هغه زموږ کوم افغان ورونه وو د هغوی خیمې سوځېدلې وې، هغوی سره د مرستې لپاره هم دوی یو بل سره لاسونه سره یو کړي دي، او چې څه یې وسه شوې ده په مالي لحاظ سره د خلکو مرسته یې کړې ده. نو انشاءالله دلته چې کوم افغانان ورونه دي پاټک کې، هغه کولی شي چې له دوی سره د اجتماعي رسنیو له لارې په تماس کې شي، او دلته که کوم مشکلات دوی ته راځي یا خپل مشکلات دوی سره شریک کړي، او دوی به هم تر خپل وسه او توانه پورې چې کوم مشران دي، چارواکي دي، هغوی ته ورسوي. نو امید دا دی چې یو د حل لاره ورته ولټول شي. دوستانو زموږ خپرونه دلته پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې پورې موږ ته اجازت راکړئ. په لوی الله مو سپارو. د الله په امان.